زابل هم لکه د هیواد د نور ولایتونو په څیر د لوی اختر د رسیدو په مناسبت د ګډو امنیتي ځواکونو له لوري پکښ کلک امنیتي تدابیر نیول شوي. خلک وایي د پخوا په پرتله اوس د امن احساس لري ځکه چې د تیر کلونو په پرتله اخترونه په ډاډه زړه او خوښۍ سره لمانځي. دوی زیاتوي چې د امنیتي کسانو شاو مسلکي چلند د ولس د رضایت سبب شوی. الحمدلله له امارتنا سل په سله کې موږ خوشحاله یو. ښه امنیت یې راوستی ده، رب العالمین دې زموږ له سره نه اخلي. امارت هر ارګان له موږ سره ښه کوي، له ښاروالي نیولې، له پولیسو، له ملي اردو، له امنیت ملي، له ټولو څخه خوشحاله یو او له ټولو نه راضي یو. خدای دې زموږ له سره نه کموي. نو له هره دوکاندار او له هره تجار مې دغه هیله ده چې شیان ګران خرڅ نه کوي، یو شی ګران ورنه کوي. که په ټول عمر بازار ته نه راغلی لغه سره هم ظلم مه کوئ او کار ورځ راځي هغه ته هم په هغه نقد انصاف ورکوئ. شکر ده الحمدلله د امنیتي ځواکونو سره ډېر خوشحاله یو چې په ښار کې امنیت راوستلی چې پوینټونه دي او د ښار امنیت یې ډېر خوندي کړی ده او موږ ځینې راضي یو چې په د امن په فضا کې ژوند کوو او خپل کارونه په سمه طریقه سره کوو. ولایتي مسؤلین وایي چې سرتیرو خپلې خوښۍ ستاسو د آرام ژوند او ډاډمن امنیت لپاره قرباني کړې او باید ورسره همکاري وشي. د زابل والي ملا شیر محمد شریف له خلکو وغوښتل چې خپل اولادونو ته سپارښتنه وکړي ترڅو د ټرافیکي پیښو مخنیوي وشي او هیڅ کورنۍ د اختر پر مهال د غم سره مخ نشي. موږ ټول ورونو نه هیله ده زابلیانو ورونو نه چې ترافیکي پیښو سره ډېر احتیاط کې بې ځایه موټر نه ځغلوي او خپل کورونو خپل والدینو باندې رحم وکړي او په خپل ځان باندې رحم وکړي او خپل ښایسته ځوانۍ بې ځایه په ترافیکي پیښو کې ضایع نه کړي. او بله خبره دغه ده چې موږ اسلامي امارت مجاهدین به انشاءالله شپه ورځ موږ د ملت په خدمت کې یو او موږ به انشاءالله دوی په خدمت کې وو. د زابل امنیتي مسؤلین بیا خلکو ته د پوره امنیت ډاډ ورکوي. د زابل د امنیت امیر ملا محمد طیب صابر پر ولسونو غږ وکړ چې د امنیتي سرتیرو له لوري د نیول شوي امنیت درناوی دې وکړي او خپلې دودیزې میلې دې په ډاډه زړه د امن په فضا کې ترسره کړي. موږ د زابل ولس ته د امنیت د لحاظه اطمینان ورکوو دا چې الحمدلله د زابل خپل وضعیت هم ډېر ښه دی او بیا د خلکو د اطمینان لپاره موږ ټول ترتیب نیولی دی چې ټول نظامي ارګانونه دي هغو سره په هماهنګۍ د اختر دپاره ښه امنیت نیول شوی. دا چې په زابل کې امن دی خو یو د اختر په ورځو کې یو لړ ترافیکي پیښې کېږي یا جنایي پیښې کېږي د هغه دپاره مو هم ښه امنیت برابر کړی دی او هر څه مو ورته برابر کړي. مسؤلین له خلکو غواړي چې په لرې پرتو سیمو کې دې هم دودیزې میلې را ژوندۍ کړي او د اختر خوشحالۍ دې د بشپړ امن په فضا کې ولمانځي.